ناتسیرا شنومیگی اولس کلنه ده. دا د زیمبابوی په پلازمینه حراره کې د تکواندو ورزش کوي. په دې سره غواړي د تنکی عمر هلکانو او نجونو په کم عمر د واده او په مخدره توکو د دوی د روږدي کېدو مخه ونیسي. زه تکواندو کوم او زه غواړم د ژر واده کولو مخه ونیسم. زه غواړم له دې لارې د مخدره توکو کارول ودروم، ځکه چې ډیری تنکي ځوانان په مخدره توکو روږدي دي. دی وایي ډیری هغه نجونې چې د دې ټولګیوالې وي اوس واده شوي او ماشومان لري، او دا وضعیت دی ته دردونکی دی. له همدې امله دی هر ورځ له تمرین وروسته د نجونو د زر وادولو د ممکنه زیانونو په اړه د دوی له مور او پلار سره خبرې کوي. له هغه وخت چې زه په متوسطه ښوونځي کې وم، زما ډیری ملګري په مخدره توکو روږدي شوي وي او ودونه یې کول. بیا کله چې زه لیسې ته لاړم، ما احساس وکړ چې دوی ځینې ماشومان درلودل او ډیرې ستونزې درلودې. د وختي واده له امله جنسي تاوتریخوالی پیښیږي، ځکه دوی لا هم ماشومان دي. دوی ډیر ځورېږي او دا واقعا ما دردوي. نجونې لیواله دي چې د لوبو مهارتونه زده کړي، مثلا د رزمي لوبو. د زیمبابوی قانون له مخې اوسمهال نه نجونو او نه هم هلکانو ته له 18 کلنۍ څخه مخکې د واده کولو اجازه شته. د دغه هیواد د پخوانیو قوانینو له مخې د نجونو د واده عمر 18 کاله و، خو په 2018 کال کې د دې هیواد په اساسي قانون کې دغه قانون لغوه شو. زه له هغه ښځو او پیغلو نجونو سره د ستونزو او هغه څه په اړه خبرې کوم چې دوی تجربه کړي، او د تکواندو په واسطه زه دوی دې ته وهڅوم چې ژر واده ونه کړي. په کم عمر یا له وخت مخکې وادونه نه یوازې په زیمبابوی بلکې په یو شمېر نورو افریقایي هیوادونو کې هم عام دي. له بلې خوا په افریقا کې بېوزلۍ او د کرونا ویروس خپرېدو پر کورنیو فشار راوړی چې خپلې کم عمره لورګانې واده کولو ته اړ کړي.